خبرونو سرټکی په افغانستان کې د کورنۍ او بهرنیو ترهګرو ډلو د کړنو پر پراخوالي د ملګرو ملتونو اندېښنه. له یونان څخه ترکیې ته د کډوالو د لیک په اړه د اروپایي ټولنې او ترکیې ترمنځ د شوې هوکړې پر سر غبرګونونه. او په دوه وروستیو میاشتو کې د پاکستاني پوځ د عملیاتو په پایله کې د 252 تنو جنګیالیو وژل کېده. سلامونه او پرزوینه. نن یکشنبه د وري 15مه او د روانې زیږدیزې میاشتې درېمه نېټه ده. پام وکړئ د هېواد او نړۍ مهم خبرونو ته. ملګري ملتونه په افغانستان کې د ناامنۍ له پراخوالي او د کورنیو او بهرنیو ترهګرو ډلو له کړنو اندېښمن دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی وایي په پسرلي کې د ترهګرو ډلو بریدونه په افغانستان کې ډېرېږي او اړینه ده چې د دې ډلو سره د مبارزې په موخه له افغان حکومت سره رښتونې همکاري وشي. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال ترهګري د افغانستان سیمې او نړۍ لپاره ګډ ګواښ بولي او له دې کارن سره په ګډه مبارزه ټینګار کوي. په سیمه کې د ترهګرو د نویو ډلو رامنځته کیدل او د ترهګرو ګواښمنو فعالیتونو د آسیا زړه هېوادونو استازي اړ کړي څو له ترهګرو سره د مبارزې لپاره سره یو موټی شي. ترهګر د ټولې سیمې لپاره ګواښ دی. په افغانستان کې د یو شمېر ترهګرو ډلو موخه د دې هېواد سربېره بهرني هېوادونه دي، نو له همدې امله یو هېواد نشي کولی په یوازې توګه له هغو سره مبارزه وکړي او نشو کولی له افغانستان سره تمه ولرو چې په یوازې توګه له دې سیمه ییزې ښکارندې سره د مبارزې مسؤلیت پر غاړه واخلي. نو له همدې امله اړتیا ده چې له دې ښکارندې سره هر اړخیزه مبارزه وشي. د ملګرو ملتونو دغه چارواکی له افغان حکومت څخه غواړي چې د سولې خبرو د ترسره کیدو سربیره د ترهګرو د ځپلو لپاره جدي هلې ځلې وکړي. افغان حکومت به سږ کال له امنیتي ننګونو سره مخ شي. موږ په ډاډمنه توګه وایو چې افغان حکومت باید له دغو ننګونو سره د مبارزې لپاره هر ډول هڅه د سولې بهیر ته د طالبانو د هڅولو لارې په ترڅ کې ترسره کړي او هغه وسلوال مخالفین چې جګړې ته دوام ورکوي له دوی سره مبارزه وکړي. خو د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال ترهګري نه یوازې د افغانستان بلکې د سیمې او نړۍ لپاره ستر ګواښ بولي او له دې ښکارندې سره د مبارزې لپاره د ګډې همکارۍ غوښتنه کوي. سږ کال د آسیا زړه هېوادونو سیمه له یو شمېر امنیتي ننګونو سره مخ ده چې موږ یې د امن او ټیکاو لرونکي سیمې په اړه رامنځته کولو کې کمزوري کړي یو. دا ترهګري ډېروالی هغه ګواښ دی چې له دې ښکارندې سره پیاوړې مبارزې ته اړتیا لري. خو د ولسي جرګې غړي د دې ناستې ترسره کیدل بې ګټې بولي او د آسیا زړه هېوادونو غواړي چې له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې په رښتونې ډول عمل وکړي. نړۍ باید په دې جګړې کې رښتینې مبارزې دپاره دوی اقدام وکړي، نه هغه مبارزې ته لکه په دیارلس کلو کې چې دروغجنه مبارزه یې د تروریزم په ضد په افغانستان کې وکړه. نه تنها تروریزم د منځه لاړ، نو بلې تروریزم تقویه شو، تروریزم نور آباد پیدا کړل. هغه هېوادونه چې د تروریزم ملاتړ کوي بالخصوص پاکستان، هغوی غوږونه تر اوسه پورې نړیوالې ټولنې ونشل کړلی چې ورباندې تاوي کي او په خپل ځای کې نه وي. په ورته وخت کې ټاکل شوي چې د آسیا زړه هېوادونو ناسته له ترهګرو سره د مبارزې لپاره د روان کال په نیمایي کې په هند کې ترسره شي. د دې ناستې ګډونوال ټینګار کوي چې د آسیا زړه هېوادونه باید په 2015 کال کې له ترهګرو سره د مبارزې لپاره شوې هوکړه پلي کړي. د سولې خبرو اترو له پروسې سره د حزب اسلامي په یوځای کېدو سره به په هېواد کې جګړه پای ته ونه رسیږي. د مشرانو جرګې رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره وایي تر هغه چې په هېواد کې د پاکستان د څارګر ادارې لاسوهنې پای ته ونه رسیږي او د طالبانو او القاعدې ډلې ریښې له منځه ولاړې نه شي، په هېواد کې به جګړه روانه وي. په همدې حال کې د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د پکتیا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې د پاکستاني پوځیانو د توغندیزو بریدونو خبر ورکوي. د ملي شورا یو شمېر غړي وایي سوله نوره په معما بدله شوي او ځینې سناتوران وایي پاکستان او امریکا د سولې په خبرو کې رښتونی نه دي. افغان ها به صلح آماده است، ولی با تعصب او جنگ های تحمیلی که از طرف دیگر ها میشه د ای عرصه یک اقدام جدی بکنن. مردم افغانستان با امضای پیمان امنیتی فکر میکردن که در افغانستان صلح تامین شود، وضع زندگی مردم افغانستان بهبود پیدا کند. با تعصب بگویم که نه تنها صلح به وجود نیامد بلکه جنگ در افغانستان تسدید شد.
خو د مشانو جرګې یو شمېر نور غړي وای د سولې خبرې باید له اساسي قانون سره سمې تر سره شي. په تمامیت ارضي او استقلال مملکت احترام داشته باشم و قانون اساسي مملکت اونا حرمت بگذارن و دستاوردهای دموکراتیک مردم افغانستان احترام بگذارن. هر نهادی، هر گروپی، هر کسی اگر به غیر از این عمل میکنه در حقیقت یک جفای بزرگ در حق ملت مردم افغانستان میکنه. بلخوا د پکتیا پر ډنډ پټان د پاکستان توغندیزو بریدونو هم اندېښنې ډېرې کړې دي. تېره ورځ د پاکستان د طرفه تقریبا یو 30 مرمۍ ولګېدې چې زموږ ولسونه یې یو عربیا په تشویش کې واچول. خو د دې شورا رئیس وایي سوله هغه وخت شونې ده چې د پاکستان لاسمهنې بندې شي او القاعده او طالبان له منځه یوړل شي. سره د دې چې حزب اسلامي د جنګ لاس واخلي په افغانستان کې به جنگ بند نشي تر څو چې ایسای یا پنجاب سره خبرې نه شي، یا طالب ریشه ختمه شوي نه، طالب سره د داعش ریشه ختمه شوي نه، جنگ به ختم نشي، د القاعده ریشه ختمه شوي نه. له دیارلسو کلونو وروسته اوس اسلامي حزب د سولې خبرو طالبالتیا ښودلي چې دې موضوع هیلې هم ډېرې کړې دي. اوس به ولیدل شي چې د سولې روانې خبرې به تر کومه ځای پورې ورسیږي. سولې ته د رسېدو لپاره افغانستان د اسلام آباد رښتینې ملاتړ ته اړتیا لري. د بهرنیو چارو وزارت د ستراتیژیکو څیړنو د انسټیټیوټ رئیس وایي که پاکستانیان له افغان وګړو سره همکاري ونه کړي څو اړخیزې ناستې به بې پایلې وي. د بهرنیو چارو وزارت دغه چارواکي زیاتوي هڅه کوي څو د سیمې د شته تضادونو مخه ونیسي او د تلپاتې سولې لپاره سیمه ییز ګډون رامنځته کړي. په پا پام کې وچ د مارچ د میاشتې په لړ کې له طالبانو سره د سولې خبرې تر سره شي خو لا یې درک نشته دی. د بهرنیو چارو وزارت د کړنلاریزو څیړنو د انسټیټیوټ رئیس ویلي دي چې پاکستان رښتونی نه دی او د سولې خبرې به بې پایلې وي. په وخته کې پاکستان به صورت جدي در پروسه صلح در کنار دولت و ملت افغانستان قرار نگیره، ما به نتایج خیلی قابل قدر و قابل توصیفی از صلح شاید دست پیدا نکنیم. خواندېښنه دا ده که چېرته روسیه او ایران قانع نشي شونېدله طالبانو ملاتړ وکړي چې په دې سره به نښتې ډېرې شي. خو د بهرنیو چارو وزارت وایي دوی د سیمه ییز ګډون په خاطر هڅې پیل کړي دي. تمام سعی ما ایست که در حکومت افغانستان این تحولات طوری مدیریت کنیم که مشارکت کشورهای منطقه در فرایند صلح افغانستان بتوانه به امنیت افغانستان و امنیت کلان منطقه منجر شود. دا ولسمشر دا ویان مرستیال بیا وایي هغه وسلوال چې د سولې له پروسې سره نه یو ځای کېږي له منځه به یوړل شي او ټینګار کوي چې دوی کوښښ کوي په دې پروسه کې سیمه ییز ټکر له منځه یوسي. ما آمادگی آمتام و کامل را داریم تا علیه از اونا از تمام ابزار به شمول قوت نظامی استفاده کنیم تا نتانند در زندگی مردم افغانستان خلل و تخریش ایجاد بکنند. خو مدنی فعالان بیا وایي د سولې خبرې یوازې او یوازې د باج اخیستو په خاطر د اول پایله به ونه لري. هیچ کسی اهدافی به خاطر صلح نداره، بلکه به خاطر باج، به خاطر موقعیت و موقف داره. تلاششان این است که بتوانند در آینده سیاسی افغانستان بخشی از مافیایی بودن که در گذشته بودن. مدنی فعالان له حکومت څخه غواړي چې د پاکستان پر ژمنو د نه درېدو په درشل کې اړتیا ده څو حکومت خپل دریځ روښانه کړي او د سولې د خبرو لپاره د بدیل په لټه کې شي. د افغانستان د ملي او جهادي ګوندونو د عالي شورا غړي د هیواد د امنیتي وضعیت په اړه د اندېښنې ترڅنګ پر افغان حکومت نیوکه کوي او وایي چې د حکومتي لوړپوړو چارواکو استعفا د پوښتنې راپیدا کړې دي. د دې شورا مشرتابه غړي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي افغان حکومتي مشرانو په ټاکنیز سمون او له اداري فساد سره د مبارزې په برخه کې ناغېړي کړې. دلته ډیری داسې څیرې راټولې شوي چې په تیرو ټاکنو کې د شته دوه مشرانو ملاتړ کوو، خو اوس وایي چې شته حکومت له اداري فساد سره په مبارزه کې پاتې راغلی او په خپلو کړو ژمنو یې عمل نه دی کړی. لا تر اوسه د کابینې نه تکمیل او د یو شمیر لوړپوړو چارواکو پرله پسې استعفاګانې، بیکاري او خراب اقتصادي وضعیت، له هېواده د ځوانانو تېښته، د پارلماني او ولسوالیو شوراګانو د ژر تر ژره نه ترسره کېدلو لپاره د حکومت ضعیفه اراده، د سولې په تړاو د څلور اړخیزو ناستو د نتایجو ابهام او ځنډ هغه موارد دي چې موږ یې په اړه اندېښنه لرو. در خصوص انتخابات ما طبعا طرفدار اصلاحات انتخاباتی هستیم و در متن آمده، متن قرائت شد و گفته شد، بیان مطبوعاتی که است، کلا طرفدار اصلاحات انتخاباتی هستیم و طرفدار جی هستیم که از زودتر همون تقسیم اوقات زمانی انتخابات دولت اعلام کرد.
دغه شورا غوښتنه کوي چې د جاري اسد د برخلیک د روښانتیا په خاطر باید لویه جرګه جوړه شي. توافق یک صورت گرفت که دو کشورهای خارجی هم میانجیگری کردن او اصل نیست، ولی بساس بر روی مصلحت پذیرفته شد. در اون صورت امید است که امی روی جرگه امی انتخابات صورت بگیرن، انتخابات پارلمانی و شورای ولسوالی ها و روی جرگه دمیان بیا و یک فیصلی بکنن در این مورد. بلخوا دوی د سرپرستی دوام هم د اندېښنې وړ بولي او وایي چې د دې کارشتون د حکومت پر وړاندې ستره ننګونه ده. که افغان حکومت د ټاکنیز سمون راوستو ته ژمن وي، باید د غوراوي کمیټې چارې ډېر ژر پیل کړي. د اکسن شبکې او د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ له حکومتي مشرانو غواړي څو د ټاکنیز سمون پر وړاندې خنډ نه شي او باید د غوراوي کمیټې د چارو د پیل او د نوي کمشترانو د پیژندنې لپاره خپله رښتینولي په ډاګه کړي. په همدې حال کې د ولسمشر د ویان مرستیال وایي حکومت د ټاکنیز سمون رامنځته کولو ته ژمن دی او هیڅ کس ته به اجازه ورنه کړي څو د دې پروسې پر وړاندې خنډ شي. د ټاکنیز سمون په برخه کې د ملي یووالي حکومت د مشرانو ناکامي د دې لامل شوي څو د حکومت د ژمنو په تړاو بې باوري ډېره شي. اوس حکومت باید د غوراوي کمیټې او د نویو ټاکنیزو کمیسیونونو د کار د پیل کېدو په تړاو خپله ژمنه په عمل کې پلی کړي. بسیار ضرور است که رهبرهای سیاسی ما، رئیس جمهور و رئیس اجرایه و افرادی که در کنارشان هستند صادقانه اصلاحات حمایت بکنند و با صداقت کامل پشت سر از اصلاحات استاد شوند، کار کمیتی گزینش آغاز بکنند. پر ټاکنو څارونکي بنسټونه اندېښمن دي که ډېر ژر نوي ټاکنیز کمیسیونونه رامنځته نه شي نو د ټاکنو ترسره کیدل به ستونزمن وي او کیدای شي په روان کال کې د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو ټاکنې ترسره نه شي. دا کمیټه باید زر تر خپل کار پیل کړي تر څو د نوي کسانو لپاره د هغوی د ګمارلو لپاره باید کار وسي او کمیسیون کې کومه خلا یا سرپرستي موضوع رامنځته نه شي لکه حکومت غوندې چې بیا هم هغه سرپرستان وي. زر تر زره باید کمیسیون آقا غری باید مشخص شی. هر روزی که انتخابات به تاخیر میفته یک سال ما و شما به عقب میندازیم. انتخابات باید صورت بگیره، کمیته گزینش باید مشخص شوه. د دوغ اندېښنو په تړاو د ولسمشر د ویان مرستیال وایي نوی ټاکنیز فرمان نافذ دی او حکومت تر نه دی چې دغه فرمان په رسمي ډول ولسي جرګې ته واستوي، خو نوموړی ټینګار کوي چې د ملي یووالي حکومت مشران د ټاکنیز سمون پلي کېدو ته ژمن دي او چا ته اجازه نه ورکوي چې د ټاکنیز سمون پر وړاندې خنډ رامنځته کړي. رهبری حکومت وحدت ملی در کال و شخص رئیس جمهور و خصوص همواره تلاش کردند و متحد به می بودند که در نظام انتخاباتی افغانستان اصلاحاتی را که بر مردم افغانستان تعهد کرده بودیم آورده شود و هیچ تلاشی را ما از جانب هیچ گروه و یا فرد اجازه نمیدیم که باعث مانع آوردن اصلاحات در نظام انتخاباتی افغانستان شود. تر دې وړاندې د ملي شورا غړو ویلي وو چې حکومتي مشران د ټاکنیز سمون پر وړاندې خنډ رامنځته کوي ځکه د دوی په باور ولسمشر او اجرایه رئیس هڅه کوي چې په ټاکنیزو کمیسیونونو کې پیاوړی نفوذ ولري. د هیواد په شمال کې د سرحدي پولیسو قماندان خبرداری ورکوي که وسلوال او مخالفین د سږني کال په پسرلي کې د شمالي ولایتونو په نامنۍ لاس پورې کړي له منځه به یوړل شي. د هیواد په شمال کې د سرحدي پولیسو قماندان میر نعیم حیدری د وسلوالو مخالفینو د ترهګریزو بریدونو د مخنیوي لپاره د یوې 300 کسیزې قطعې له جوړولو خبر ورکوي او وایي په سږني پسرلي کې وسلوال مخالفین له افغان امنیتي ځواکونو سره د مخامخ جګړې وس نه لري. په شمال کې سرحدي پولیسو له وسلوالو سره د مبارزې په خاطر یې 300 کسیزه تیارسای قطعه جوړه کړې. په شمال کې د سرحدي پولیسو قماندان وایي دوی له ترهګرو سره مبارزې ته تیار دي او ټینګار کوي چې دا تیارسای قطعه به وسلوال وځپي. تعداد از اینا 300 نفر است و اینا با همه تجهیزات مکمل، البته آنوی و تانگ و رلنجر و دشکه و توپ و همه چیز همراه اینا است. اگر در هر ولایت و یا در هر سرحدی که اگر مشکلات بر ما ایجاد شود ما میتونیم که ازی به خوب وجه استفاده بکنیم چون یک آمادگی آمتام داریم. دوی ترهګرو ته خبرداری ورکوي که چیرې په شمال کې څوک تاوتریخوالی ته مخه کړي و بزپل شي خو اگر اقدام بکنن خو سزای قروت او گرم از دیگه. شما میبینی که در گوشه و کنار افغانستان اونا کشته شده میرن و به خانمان و زندگیشان تباه و برباد شده. په شمال کې د سرحدي پولیسو قماندان ټینګار کوي چې وسلوال کوښښ کوي د نشه یي توکو د قاچاقونکو په مرسته په ځینو شمالي ولایتونو کې نښتو ته زور ورکړي.
د هیواد په دولتي پانتونونو کې د شمولیت په مخه د کانکور ازموینې پایلې اعلام شوې. د لوړو زده کړو وزیر چې په یوه خبري ناسته کې خبرې کولې د دې مطلب په څرګندولو سره د کانکور ازموینې له لارې د هیواد دولتي پوهنتونونو ته د 85,310 تنو داوطلبانو له بریا خبر ورکړ. په همدې حال کې د ملي اووالي حکومت اجرایه رئیس لوړو زده کړو ته پاملرنه د حکومت لومړیتوب بولي او زیاته کړه چې په راتلونکو کلونو کې به د ډېرو داوطلبانو د جذب په موخه هڅې وکړي. تر ډیرو ورځو انتظار وروسته د 200,000 کانکور ګډنوالو انتظار پای ته ورسېد او د کانکور پایلې رسنیزې شوې. اوس د لوړو زده کړو وزارت وایي په 200,000 کې 50,310 تنه بریالي شوي چې لوړو زده کړو ته لاره ومومي. مجموعي مشمولین امتحان کانکور 179,614 نفر بوده. مجموع کامیابان به نهادهای تحصیلات عالی دولتی 58,317 نفر. میرمن مومند وای چې ازموینه له نړیوالو معیارونو سره سمه وه او د راغلو بدلونونو له مخې دا چې سیستم کمزوری دی د پوهنتونونو ظرفیت ټیټ دی. دا زیاتوي چې په 1390 کال کې به د کانکور د ازموینې په برخه کې مهم بدلونونه راشي. توجه به اصل شفافیت که ما امسال خوشبختانه توانستیم یک کانکور شفاف و با معیارهای پذیرفته شده در سراسر افغانستان را برگزار نماییم. بلخوا اجرایه رئیس وایي راتلونکي ټاکنې به د زورواکو له لاسوهنې خلاص وي او په پوره روڼتیا به ترسره کیږي. البته در آینده و با کارهایی که صورت میگیره بر رشد بخش خصوصی هم توجه شده تا در رشد در بخش خصوصی هم زمینه استخدام مطابق به رشته و مطابق به استعداد کسانی که فارغ میشن در آینده از مؤسسات تحصیلات عالی و پوهنتون ها این زمینه مساعد شوه انشاءالله. دا یادونه دا چې د پایلو له اعلان سره سم به تر 2000 ډیر کسان نیمه عالي موسساتو ته لاره ومومي او 40,000 تنه نور به د لوړو زده کړو خصوصي موسسو ته ور وپیژندل شي. افغان حکومت چې کومې ژمنې د افغانستان د څار او همغږۍ په ناسته کې له نړیوالې ټولنې سره کړې وې هغه یې نه دي پلي کړي. د مدني ټولنې یو شمېر غړو نن په همدې اړه په جوړه شوې ناسته کې وویل په داسې حال کې چې ټاکل شوې د دغې ناستې بل پړاو سبا له افغانستان سره د مرستندویو هیوادونو د استازو په ګډون په پلازمېنه کابل کې جوړه شي، خو حکومت لا تر اوسه په ډېرو برخو او په ځانګړي ډول د ښې حکومتولۍ امنیت د ټاکنیز نظام په سمون او له اداري فساد سره د مبارزې په برخو کې پاتې راغلی دی. دغه ناسته د ملي اووالي حکومت د هغو ژمنو د څېړلو په موخه جوړیږي چې په 2014 کال کې نړیوالې ټولنې ته ورکړې وې. ټاکل شوي سبا ته کابل د افغانستان د همغږۍ او څارنې پلاوي د ناستې کوربه وي. هغه ناسته چې پکې له افغانستان سره مرسته کوونکي هیوادونه د ملي اووالي حکومت کړنې څېړي. خو د مدني ټولنې یو شمېر غړي وایي چې شته حکومت د ښه امنیت، ټاکنیز سمون، ښه حکومتولي، له فساد او نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې په خپلې کړې ژمنې عمل نه دی کړی. موضوع کابل بانک، تأخیر و حتی نادیده گرفتن تعیین وزرا به وقت معین آن، خالی بودن 2400 پست در دولت، تعیین لوی سارنوال، پلانهای مبارزه با فساد در وزارتخانه ها، بهبود در نظام قضایی و مانند اینها موضوعات دیگر تا به حال تحقق نپذیرفتند. بزرگترین چالش برای که باعث خیلی از نابسامانی ها و نقطه ضعف ها در بخش های مختلف در کشور شده که ساختار موجود حکومت وحدت ملی در تناقض با سبک مدیریتی و رهبری مسئولین در حکومت قرار دارد. خو کوم مسائل د دې لامل شوی چې حکومت په خپلو کړو ژمنو عمل ونه کړي؟ به کمکاری های دولت گذشته در افغانستان، اما یک بحث دیگه ایش هم برمیگرده به نارسایی جامعه جهانی برای کمک به دولت افغانستان. دیدن که با او تعهدات را که اینا پیشنهاد کردن و به اصطلاح به او متعهد هستند و او منابعی که در دسترس دارن نمیتونن که همخوانی داشته باشه و او را عملی و تطبیق بکنن، و این خود از این نشان دهنده ازی است که برخ از تعهدات اصلا عملی شده نشده، برخ تعهدات که در حال عملی شدن هم اگر هست از اون تاریخ تعیین شده از او عدول کرده و گذشته. د یادمانه ورده چې د افغانستان د همغږۍ او څارنې پلاوي په ناسته کې به له افغانستان سره د مرسته کوونکو هیوادونو چارواکي ګډون وکړي او د ملي یووالي حکومت د مشرانو لخوا د کړو ژمنو د پلي کېدو په تړاو به خبرې وشي. نړیوال خبرونه تر لږ ځنډ وروسته ملته مې وکړي. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم.
د پاکستان پاوز اعلام کړی چې د دې هیواد پاوز یوازې په 213 میاشتو کې لږ تر لږه 2250 وسلوال جنگیلي په شمالي وزیرستان کې وژلې دي. د پاکستان د دفاع وزارت نن اعلام وکړ چې دغه وسلوال جنگیلي په وزیرستان کې د پاوزي عملیاتو په پایله کې وژل شوی دي. د پاکستان د دفاع وزارت د خبر پاڼې پر بنسټ د وزیرستان ډېرې برخې هم د طالبانو له ولکې خلاصې شوې دي. په لسګونو کډوالو د اروپایي ټولنې د کډوالۍ سیاست په غبرګون کې د یونان په شمال کې یوه لویه لاره تړلې ده. هغه کډوال چې د سیند له لارې یونان ته ځي د مخدونې د سرحدي پولو د تړل کېدو له امله په یونان کې بند پاتې کیږي او د اروپایي ټولنې او ترکیې نوې هوکړې ته په کتو سره د یونان دولت کولی شي دغه کډوال ترکیې ته واستوي. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال هم 12,000 کډوال د یونان او مخدونې په سرحدي پولو کې په بد وضعیت کې ژوند کوي او چمتو دي څو دغه سیمه پرېږدي. د آذربایجان جمهوری دولت اعلام کړی چې د ارمنستان سره په سرحدي سیمه قرباخ کې یو اړخیز اور بند کړی. د فرانسې خبری اژانس راپور ورکړی چې د دواړو هیوادونو ترمنځ دوه ورځې وړاندې نښته پیل شوې ده چې په دې نښته کې د دوه ملکي کسانو په ګډون 13 تنه وژل شوي دي. د آذربایجان جمهوری دولت د دې شخړې د پیل مسؤول ارمنستان بولي. د دې هیواد د دفاع وزارت د خپرې شوې وینا پر بنسټ ارمنستان د جمعې په شپه د قرباغ په سرحدي سیمه کې 113 ځلې اوربند نقص کړی دی. د دواړو هیوادونو ترمنځ وروستۍ نښتې د 1994 کال له اوربند وروسته درنه پوځي شخړه. اقتصادي خبرونه هم تر ځان وروسته ملتیا مې وکړئ. اقتصادي خبرونه ته مو هرکلی کوم. د ځمکني ترانسپورتي چوپړتیاو د وړاندې کولو په پروسه کې به ډېرې اسانتیاوې رامنځته شي. د ترانسپورت وزارت چارواکو نن د دې ادارې د سلو دویم ورځو په راپور کې ویل د ځمکني ترانسپورت قانون تعدیل شوی او ډېر ژر به د ترانسپورتي چوپړتیاو په برخه کې څو مقررې هم جوړ شي. بلخوا دوی زیاتوي په لارو کې به له نقلیه وسایطو څخه د هر ډول اخذو د اخیستنې مخه ونیول شي. د ترانسپورت وزارت مسؤلینو نن د دوهمې سلیزې په کاري راپور کې وویل چې د دې ادارې د عوایدو د ډېروالي په خاطر شته قانون چې 40 کاله مخکې جوړ شوی و په ټولیز ډول تعدیل کړی دی او د هیواد شته اړتیاوې په پام کې پکې نیول شوي دي. دا دوی په خبره تر یو کال پورې به د ځمکني ترانسپورت خدمات په بېساري ډول کشي. تر اسناد بهادر مشکلات وجود داشت. کتابچه خط سیر که داده میشد بسیار عادی و بسیار آسانی در یک مدبه بسیار عادی هم میتونست جل شد. دوی زیاتوی چې شوي څېړنې په تېرو دوو میاشتو کې ښیي چې د 220 ځمکنیو ترانسپورتي شرکتونو کار درول شوی دی او د 10 ترانسپورتي ټولنو جوازونه هم چې ناقانونه خاضی کړی وي لغوه شوي دي. ده ها نهاد دیگه ایجاد شده بود که وزارت ترانسپورت از این آگاهی نداشت. ادارات وزارتخانه های دیگه به نام انجمن ترانسپورتی جواز داده بود، به نام انجمن اجتماعی قومی جواز داده بود و در مسیر را باجگیری میکرد. ما در نقاط مختلف افغانستان اینها را هر جایی را که وجود داشته اینها را از بین بردیم. د دوی په خبره چې سکال به 130 معیاري ترمینالونه جوړ شي چې په لړ کې به 15-20 تنو ته کاري موقع برابر شي. د کرنې او مالدارۍ وزارت په روان کال کې کروندګرو ته 6 میلیونه امریکایي ډالره پور ورکوي. دغه پورونه چې د کوچنیو پورونو د لومړي بانک او د افغان کلیو د مالی شرکت لخوا ویشل کیږي چې په مستقیم ډول له 3,000 څخه ډیرو کروندګرو د کوچني پانګونې اچونې او د باارزښته کرنیزو تولیدي محصولاتو د پروسس په برخو کې په بېلابېلو ولایتونو کې تر پوښښ لاندې نیسي. نن د کرنې وزارت او افغان کلی شرکت ترمنځ د 6 میلیونو ډالرو د وړو پورونو د ورکړې تړون چې له مخې به یې کروندګرو او تولید کوونکو ته واړه پورونه ورکړل شي لاسلیک شو. د دې هوکړې له مخې د دغو پورونو یوه برخه به د وړو پورونو د لومړني بانک له لورې وویشل شي چې نیخ په نیغه به 3,000 کروندګرو ته په تولیدي او کرنیزو توکو د پروسس په برخه کې ورکړل شي او بله برخه به هم د افغان کلی د مالی شرکت لخوا وویشل شي چې تر ډیره به پکې کرنیز وسایل واخیستل شي څو له دې لارې د کرنیزو توکو پروسس ته موقع برابره شي. به ارزش 6 میلیون دلار ما قرضه ها را امضا کردیم تا از طریق قرضه به داقین
قرضه به کوپراتیف ها و شرکت ها و متشبثین کوچک متوسط به خاطر رشد زراعت که البته از جمله مستفید شوندگان خانم ها هم خواهد باشه می باشه. برنامه که هستک در ولایت های مختلف تطبیق خواهد شد. بلخوا ده بڑو پرونو ده برخی مسئولین وای ده ده کرنلار پلڑ که با شل زراتنه تر پوخخ لانده راشی چه دو زرا اتیات نه میرمانی دی. کاروانگرو تا ده پور ورکڑ با لزرو تر دوانیم لک افغانوی پوری وی او ده پور با بیرتل شپگو تر سلور درش میاشتو پوری ورکول کی گی زموگ خدمات یوازی ناریناو تا نه بلکه میرمنو تا هم دی زموگ مشتریان چل پورونو برخمن شوی دی اتنوی زرو ترسی گی چه میرمن هم پکی دی او ټول ټال شپګ او یا ولسوالۍ پکې شامل دي. د یادونې وړ ده چې د کرنې د پراختیا صندوق له 2010 کال راهیسې له 4 میلیارد او 429 میلیونه افغانیو ډېر پورونه په 15 زره کروندګرو او په کرنیزه برخه کې پر فعالو خلکو په 3 ولایتونو کې ویشلې دي. او د خبرونو په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننه دا ودې ګړې خبرونه له ملتیا ومننه.